السلام علیکم ملګرو، امید لرم چې تاسو به جوړ او د صحت په جامو پټ یاست. ملګرو، تر هر څه د مخه زموږ چینل پښتو نیو سبسکرایب کړئ او د ګینټي بیل پر نشان کلیک کړئ، تر څو چې زموږ نوې تازه لیټسټ ویډیو تاسو ته زر تر زره ملاو شي. ملګرو، نن یو داسې نظم تاسو ته پیش کوم چې هغه د روژې پاک دی. امید لرم چې ستاسو ټول به خوښ شي. بیا روژه شوه، بیا روژه شوه، هر سړی په دغه چیغو د مذهب په دکان مست وي، چې سبا له به چټي وي، د ملا خوا کې به ناست وي، د جنت کیسې به اوري، حسابونه به ازل کړي، چې دا میاشت به څه ګټمه، چې خالق رانه راضي شي او د رزق فراخی شي. بی خبره دی خبرو چې په چم کې یو غریب دی، ټوله ورځ په نور سوزیږي، د مذهب نه باغ کیږي، په دیاړي کله شرمیږي، خان به خوا کې د ملاوي، د ثواب په تمناوي، خبریږي بیا دې کله د دې خپل کلی غریب نه، دنیاګي دې خپل رقیب نه، زار چا سره ملاو شم، د انسان په دې تکل کشي، د مذهب په دې منزل کشي، آیا دومره سادګي ده؟ دا بے خوند زندگی ده، د اخلاص پکشي کمی ده، هر خواسه نفسا نفسی ده، ملا ټول دی گمراه کړي، بے منزل دلالی ده، سبې ساز موسیقی ده، اوس به ټوله میاشت زه ناست یم، حسابونه به کومه، څو نفلونه مې دي کړي، څو ختمونه مې دي کړي، څو اجرونه مې ګټلي، بس په دې بې سوده شمار کشي، د مذهب په دې خمار کشي، دا میاشت به هم شي تیره، نه به زه شم مسلمان شم، نه به زه ښکلی انسان شم. ما سمد هم دغه خیال دی، غریب ملا به غریب کیږي، په چندو کلم اړیږي، هر دیوار به شم ملالا، بیا به ګټه دی پس کړي.